خاص لمیه نو خلق وی تا غلی تا دا بینک نغلا کرلی دا غلا ها خلق سوی چه دا غلیم ولی ما دا چانه سپت کری ها مخ که بمیزه که چرگی پتولی چه سبونا و طول روز بخوش گردیدم چا زما پروان نده ساتلی زیم نساتم نو خلق خوصم وی اسلامی غل دی خلق وی؟ ام د دې خلکو پروا ساتي زه د دې خلکو پروا نه ساتم د دې خلکو د لاسه خو ما ځان دوه پیرې پانسي کړ خو زه بیا هم بچ شم هغه پړې سستې را خلاص شي نو غله ځان څه له پانسي کې خو لا پرېږده که نه زه غل نه یم زه تا څنګه پوه کړم زه منم خو خلک دا خبره نه مني ډاکټر صاحب زه خو دې خلکو لیونی کړی یم رکوه خلک زه خپلې ښځې ته هم وایم خلکو ته هم وایم او تا ته هم وایم چې ما صرف یو پیره بینک لوټ کړی دی بیا ما غلا پرېښې ده ته ولې په خبره نه پوهېږې ولې نه پوهېږې چغې مه وخه ډیزنه غلا به دې نه کوله که نه چې اوس دلټره تار خېږي اوف ټیک ده ډاکټر صاحب او زما ټایم ختم شو زم یو میټینګ له زه به خلکو ته ستا سوال جواب وکم ښه ټیک ده ډاکټر صاحب تا خلک پوه کا دینا خو زه لندن ته راوتښتېدم او ریشا اسلامیه زما هغه کرس پیسې به کله راکې تشپاڼیې ډېرې ضروري مې په کار دي زماړه قرضداري چا وجلې خو نه دي در به کم دا لا څنګه لندن دی ما ته چاوې دلته د سیند په غاړه جنکې لمبي او لمبي نو څه کې ډېرې کړتې مه کوه ما خو اسې تپوس وکړو مړه ودرېږه د نهی تپوس کوم د کاکا زوی د هغه برګ نهی کور کم دی پته نشته رکشه مړه یخ شوې ای تورابانه داسې کار وکړه دغه نری کوڅه کې کور دی ورشه کون مشې ته ترورې زویه زه مخکې شه د کړتن بچیه ته څه کې په چامډه بیس خو ته دومره تکړه یې نو یوازې ورشه تا ته ښه پته ده چې موږ دلته غلاله راغلي یو ښه زه ګیس مه جوړوه تور میلو زه چې دا کار وکړو ګیس زه جوړم کو ته جوړې تیز ماره هر وخت راله غل ګورې د غلو منداړو خوله واک کې که میلو زه ګورې ډېر ایماندار غلیم زما تپوس وکړه کیسې مه کوه روپیوان غله بسوس راځه ټول سر در راله خراب کړو اوس خولې له وار وړ کسه غلو نه لړې د غلو منداړو مخکې شه شابه راځه راځه څه بچه ده ها مخکې ګوره پردې کوڅه ده کړتې مه کوه هلکه دا خو دوه ګاډي ولاړ دي راشه بس زما دا سور شو زما سور رنګ خوښي وتېري زما سپین شی خوښي زما سپین شو هلکه نه یې خو په شنتونو کې بلا مال پیدا کړو د طلاق شي شا به زر راځه میلو زه درنه لاړم راځه راپسې میلو به دې هغه پلانې د اوښ سپږې دغه منداړو ته بیا راغلی منی کو نه زه خو چیمپیون ډرایور یم زما تپوس وکړه د تشپاڼو نه تپوس وکړه خو زما په خوله دې یقین نه یي ولې خرپاړو څه غوبل دې راغستې دي تور لالا سم نشته هسې ګپ لګوه ولې دا څه دي تورې زما د ګاډي نه ټیرونه پټ شوي دي او هغه دې مینسري سره پراته دي ګوره خرپاړو د کټاسر ډېر ایماندار سړی دی ټول عمر یې سپیا کې خرڅې کړې دي او دې ځای ته ځان را رسولی دي ترخه پیریا زما د دروغو صفت دپاره ستا ډېره شکریا ما د سپیا کو لیغنوم ډېر سپا چلولې خو یو خبره درته کومه د سور بچیا زړه مې دریابي دي دا ټول ګاډي بوځه خو کچا خبره مه کوه زه ټیپر سر یو سې ماپ که ماشوم دې پوه نه شو بیا به نه کوي لکه نه دې د سور بچي ډېره کچا خبره وکړه ولې زه د ټیرونو غلیم نه نه گنجی زما دا مطلب نه و هلکه هغه ټیرونه خو تې مونږ پټ کړي وو هسې نه هم پېژنې چپ شه چپ شه زه چکمې وباسو زه د سپیا کوټې کداره بیا به ګپ لګوم هلکه تور میلو تا خو د هغه غل اسلامي زوی دی هغه ټیرونه جوړ ده د ګاډیو چپ شه بس ځان شپېلې کا دا خو د غل د پاسه غل وړېدو زه چکمې وباسو هلکه میلو اوس پس کوو د څه باره کې دنیا دا ټیرونه دې یادوم که نه کو هغه اسلامي خبر شو بیا به څه کوو کو هغه ته پته ولګېده نو لکه د روپیوال چنګم بې په غاښونو کې چکولې پوه شوې تور میلو رکشه مړه اف
ناسا پا گجر آوڑی دلیو یارا دیرو گشاویا چه سب بخ کردی بی بی سدی پخ کردی ماور طویل زمخ تیو رکشا زم رکشا تور مخیا پا موبیل خبری کم خزر سانگی بیادر تنورا کسا کم ورش دا تیپر والوامی دل بخ کردی دا دک شپی نی خوراما دا تیپر والوام لاسو خوری زچی لگ داملا دمکو نیر سا خوب راغلی دی